ترکمه پورې موږ لوټ کیږو، ترکمه پورې موږ وشتلې کیږو، او ترکمه پورې به داسې سټوډنټان وجلې کیږي. موږ په یو داسې ښار کې اوسیږو چې دا د لاوارسو ښار دی. دلته څوک تپوس کولو والا نشته. دی ته ویلی شي ښار ناپرسان. دلته چې څوک هم راله سی هم وکړه، د هغې سبا تپوس کولو والا څوک نشته. او دا بچی چې دی حسن تاریکی نوم دی، ایډورډز کالج نه یې سبق ویلو، او نن په 12 بجې د کالج نه ووتو، او هلته غله راله او وی ویشتو. او دا د مور او پلار ویلی شي چې دا یو زوی و، نو د دې په کور والا به څه تیریږي. د بینګ ایډورډین ما دا فرض وګڼل چې زه په دې باندې یو ویډیو جوړ کړم چې خلکو کې زموږ ګورمنټ کې لږ شانتي یو شعور پکې راشي، او زموږ ګورمنټ په دې شیز باندې اکشن واخلي. د دې نه پهله هم داسې ډېرو سټوډنټانو نه موبایل سنیچنګ شوی، هغه شوټ شوی دی. او دا داسې ښار دی چې دلته زه خپله یو لایسنس یافته وسله یا مطلب پیسټل ګرځوم، نو په هغې باندې هم پولیس په ما جرمانه کوي چې یا دی کې دفعه 144 لګېدلی دی، دا دی هغه دی هغه دی، خپل پروټیکشن دپاره. نو زمونږ پروټیکشن به څوک کوي؟ دا ادارې چې دي د پولیس، نو دا هم زمونږ پروټیکشن دپاره دي. او بیا نن په داغسې ځي کې دا ماشوم دا سټوډنټ قتل شوی دی چې یو خوا ته سینټرل جیل دی، بل خوا ته های کورټ دی، او جوډیشری د پاکستان عدالتونه دي. نو د هغې مخې ته دا وجلې شوی دی. نو دا ماشوم چې راغټېدو د نرسری نواله تر 12 کاله 14 کاله تعلیم پورې، د دې مور پلار به پته نشته چېرته به نوکر وي، یا پته نشته چې څنګه به وي، آی ډونټ نو. که مالدار او غریبي خو پرېږده، دا بچی چې رالویږي دا دومره په اسانه نه رالویږي. مور پلار چې بچی سره دومره محنت وکړي، دومره ورسره د خپل زړه غوښې وخوري، نو دا دې دپاره نه وي چې یو کس به راشي او بس هغه به ولي او لاړ به شي. بس د دې اوس یو پراپر انویسټیګیشن پکار دی، د غلو نیول پکار دی، او دې نه بعد هم موږ ته تحفظ پکار دی، موږ له امن پکار دی. زه به پېښور کې ګرځم، نو زه کله سره یا څه پیسټل نه وي یا نور څه پروټیکشن نه وي، نو تاسو یقین وکړئ چې زه ډېر زیات داسې یوازې یوازې فیل کوم. ولې چې دلته یار دا غریب لاړو، سبا به څوک تپوس پهیم ونه کړي. پولیس هم خپل کار کوي دا نه، خو د دې یو صحیح حل پکار دی. څومره والله بس زه خو یمه چې داسې لاوارسه شانتي ښار دی، او څوک تپوس کولو والا الله دې په موږ باندې داسې حکمرانان مسلط کړي چې نه دا سنیچنګ وي او نه داسې بدمنی وي، او لکه د دوی په کور والا به اوس څه تیریږي. تاسو خپله سوچ وکړئ چې یو بچی داسې رالوی شي او داسې سټیج ته راشي چې بس هغې کې بیا څه خواري او محنت ضرورت پکې نه وي، هغه خپله بیا هر څه کولی شي. نو چې بیا درنه داسې 15 سکنډو کې ولي، نو ډېر زیات افسوس وشي. او انشاءالله چې زه به کوشش کوم چې دوی کور ته هم لاړ شم، دوی پلار سره کینم. او دا بچی چې دی حسن تاریکی نوم دی، ایډورډز کالج نه یې سبق ویلو، او نن په 12 بجې د کالج نه ووتو، او هلته غله راله او وی ویشتو. او دا د مور او پلار ویلی شي چې دا یو زوی و، نو د دې په کور والا به څه تیریږي. الله دې زموږ په حال رحم وکړي. والله ما له نه خبرې راځي او نه زه خبرې کولی شم، خو دومره به کوم چې ضرور به د دې باره کې پروټیسټ کوو. تر کومه پورې موږ دا پروټیسټ کوو، تر کومه پورې موږ ځانونه خواره و ذلیلو. موږ له امن پکار دی، موږ امن غواړو، او موږ له تحفظ پکار دی.